یو ځل بیا د پاکستان پوځي رژیم هوایي ځواکونو هماغه کار ترسره کړ چې له بده مرغه په ټوله نړۍ کې پرې پیژندل کیږي، یعنی د بېګناه ملکي وګړو شهیدانول. د لومړنیو راپورونو له مخې لسګونه کسان شهیدان شوي او د 100 څخه زیات زخمیان دي. له دې خونړۍ برید وروسته د افغانستان اسلامي امارت هم سخت غبرګون ښودلی او اعلان یې کړی چې د دې برید حساب به خامخا واخیستل شي. مردم افغانستان باید مطمئن باشند که پاسخ کننده دارند و ظلمی که همراهشان شده انشالله تلافی خواهد شد و امارت اسلامی افغانستان با استفاده از امکانات و موقع مناسب انشالله پاسخ خواهد داد. نوعیتش گفته نمیتونم چون محرمیت‌های نظامی خود داره ولی دندان چکن خواهد بود. که د نړۍ رسنیو ته وګورو وینو چې دا پیښه د نړیوالو بحثونو مهمه موضوع ګرځېدلې ده. ګڼو نړیوالو رسنیو راپور ورکړی چې پاکستان د افغانستان پر پوله مرګوني هوایي بریدونه کړي دي. د برېټانیا مشهورې ورځپاڼې ګارډین هم دا بریدونه مرګوني هوایي بریدونه بللي دي. خو د امریکا ځینې رسنۍ بیا هڅه کوي موضوع په بل ډول وړاندې کړي او ادعا کوي چې ګواکې پاکستان یوازې وسلوال په نښه کړي دي. همدا توپیر یو مهمه پوښتنه راپورته کوي، ولې د نړۍ د رسنیو په راپورونو کې دومره اختلاف شته؟ منتقدین باور لري چې د امریکا د ځینو رسنیو دریځ د پاکستان د هغو کړنو ملاتړ ښکاري چې د بشري حقونو له جدي سرغړونو سره تړاو لري. همدا موضوع په نړیواله کچه د بحث سبب شوې ده. د راپورونو له مخې پاکستان د افغانستان په 3 ولایتونو پکتیا، پکتیکا او کونړ کې هوایي بریدونه کړي چې له امله ملکي سیمو ته درانه زیانونه اوښتي دي. تر دې هم د اندېښنې وړ خبره ده چې په دغو بریدونو کې د ځایي سرچینو په وینا یو جومات هم زیانمن شوی دی. دا په داسې حال کې ده چې پاکستان تل ځان د اسلام مدافع بولي. د لومړنیو معلوماتو له مخې تر اوسه شاوخوا 40 کسان شهیدان شوي او تقریبا تر 100 زیات زخمیان دي. خو دا یوازې لومړنی ارقام دي او شاید د مړو او ټپیانو شمیر لا نور هم لوړ شي ځکه د ځینو کسانو حالت نازک ښودل شوی. تر ټولو بده خبره دا ده چې پاکستان په دې عملیاتو کې د ډبل ټیپ په نوم پوځي تکتیک کارولی دی، یعنی د سیمه ییزو سرچینو د معلوماتو له مخې د بریدونو ترتیب داسې و چې د پاکستان پوځي رژیم لومړی بمباري د شپې شاوخوا 12 بجې ترسره کړه. له دې برید وروسته نږدې 15 دقیقې وقفه رامنځته شوه. په همدې موده کې د سیمې اوسیدونکو، ډاکټرانو او ژغورونکو د ټپیانو او قربانیانو د رایستلو هڅې پیل کړې. خو کله چې د ژغورنې چارې روانې وي د شپې په 12 بجې او 55 دقیقې همغه ځای یو ځل بیا تر هوایي برید لاندې راغی. ټول خلک راغلل دلته دوی په خلاصون کې مقصد همکاري کوله، کومک یې کولو چې دویمه دفعه بیا تیارې راغلې مقصد بیا یې بمبار وکړو. نو دلته تقریبا چې اوسه پورې که شمېره معلومه نه ده خو تر 23 پورې موږ شهیدان لرو. هغه کور چې دوی په نښه کړی و په هغه کې یو سپین ږیری او یو ماشوم فقط همدغه 2 شهیدان شوي دي. نور ټول د کلي قوم خلک چې ورته راغلي دي او دوی خلاصون په خاطر چې دوی خاورو نه راوباسي، کوټو نه راوباسي او ټول د قوم خلک بیچاره ولس چې ده دا په شهادت رسېدلي دي. نو تقریبا چې 200 پورې تعداد رسیږي دا زخمیان دي. همدې کار د مرجولې کچه څو برابره لوړه کړه ځکه د لومړی برید قربانیانو ترڅنګ ژغورونکي، ډاکټران، رضاکاران او ګڼ نور ملکي وګړي هم د دوهم برید ښکار شول. همداراز د سیمې اوسیدونکي او ژوندي پاتې شوي کسان وایي په هغه ځایونو کې چې بمبار شوی نه د ټي ټي پي وسلوال موجود و او نه هم کوم پوځي مرکز. د دوی په وینا د بریدونو اصلي قربانیان عادي کلیوالو، هغه کورنۍ چې په خپلو کورونو کې اوسېدې او هیڅ ډول پوځي فعالیت نه درلود. حتی ځینې شهیدان شوو ماشومانو یوازې د 4 او 9 کلونو ترمنځ عمرونه لرل او تر ټولو دردونکې خبره دا ده چې د زخمیانو په منځ کې داسې ماشومان هم شته چې لا یې عمرونه 1 کال ته نه دي رسېدلي. بل لور ته پاکستان بیا ټینګار کوي چې دا عملیات دفاعي وو، د استخباراتي معلوماتو پر بنسټ ترسره شوي او هدف یوازې د وسلوالو په ډزنۍ نه و. د پاکستان چارواکي وایي دا بریدونه د کراچۍ او نورو سیمو د وروستیو بریدونو په غبرګون کې شوي او په عملیاتو کې یوازې د ترهګرو مرکزونه په نښه شوي دي. د دوی په وینا که ملکي تلفات هم رامنځته شوي وي هغه غیر ارادي او د جګړې د جانبي زیانونو برخه ده، نه د عملیاتو اصلي هدف. خو اوس وضعیت داسې مرحلې ته رسېدلی چې اسلامي امارت هم ځان اړ بولي غبرګون وښایي ځکه که د داسې بریدونو په وړاندې چوپ پاتې شي نو
دا به د اسلامي امارت د واکمنۍ او اعتبار لپاره ستره ضربه وي. همداراز اسلامي امارت د پاکستان د هوایي بریدونه په کلکو ټکو غندلي او هغه جنایات، وحشیانه عمل او د نړیوال اصولو ښکاره سرغړونه بللې ده. د اسلامي امارت د چارواکو په وینا د دې برید حساب به خامخا ترسره کیږي، خو بلې خوا پاکستان ادعا کوي چې دا عملیات د کراچۍ د وروستي برید په غبرګون کې ترسره شوي دي. هغه برید چې د پاکستان د رینجر ځواکونو پر یو مهم مرکز شوی و. خو دلته مهمه خبره دا ده چې د کراچۍ د برید مسؤلیت د جماعت الاحرار په نوم یوې وسلوالې ډلې منلی چې دغه ډله د ټي ټي پي او اسانګ ګڼل کیږي. د راپورونو له مخې دغه ډله خپل فعالیتونه د پاکستان دننه ترسره کوي او زیاتره بریدونه یې هم د پاکستان په خاوره کې وي. نو که برید کوونکي د پاکستان دننه فعال دي، بیا ولې پاکستان خپل غبرګون د افغانستان په خاوره ترسره کوي؟ دا هغه پوښتنه ده چې له کلونو راهیسې پرې بحث کیږي. منتقدین وایي پاکستان تل د دقیقو عملیاتو ادعا کوي، خو متاسفانه د هر برید پایله کې بیا د ملکي وګړو درنه مرجوبله شامله وي. له همدې امله ګڼ شمېر شنونکي باور لري چې د دغو بریدونو اصلي قربانیان عام خلک دي، نه هغه وسلوال چې پاکستان یې د هدف ګرځولو ادعا کوي. سربیره پر دې دا ډول عملیات د افغانستان د ملي حاکمیت ښکاره سرغړونه هم بلل کیږي او د دواړو هیوادونو ترمنځ تاوتریخوالی لا پسې زیاتوي. د سیمې د څارونکو په اند د دغسې بریدونو دوام نه یوازې امنیتي ستونزې نه حلوي، بلکې د دواړو هیوادونو ترمنځ بې باوري او کړکېچ نور هم ژوروي. بل طرف ته په افغانستان کې د دې بریدونو له امله د خلکو غوسه هم پراخه شوې ده. ډېری کسان پوښتنه کوي چې که پاکستان تل د ملکي وګړو د ساتنې او اسلامي ارزښتونو خبرې کوي، نو بیا ولې په دغه بریدونو کې ښځې، ماشومان، سپین ږیري او حتی جماعتونه هم شهیدانېږي؟ همدا پوښتنې دي چې د دې پیښې په اړه د خلکو غبرګونونه لا پسې سخت کړي. خو اوس د ډیرو څارونکو پام دې ته اوښتی چې د طالبانو حکومت به د دې بریدونو په ځواب کې څه ډول دریځ خپلوي او آیا دا کړکېچ به نور هم پراخ شي که نه؟ خو بیا هم پوښتنه دا ده چې آیا دا ډول هوایي بریدونه به واقعا د پاکستان امنیتي ستونزې حل کړي که نه؟ منتقدین وایي هغه وسلوالې ډلې چې پاکستان یې د ځان پر وړاندې ګواښ بولي، له کلونو راهیسې د پاکستان دننه فعالیت کوي او بریدونه یې هم تر ډیره د همدغه هیواد په خاوره کې ترسره کړي دي. خو جالبه خبره دا ده چې د پاکستان پوځي رژیم دغه کسان په افغانستان کې ویني، له منځه یې وړلی شي، اما په پاکستان کې نه ویني او نه یې هم ختمولی شي. حال دا چې همدغه ډله خپل بریدونه او حملې هم په پاکستان کې ترسره کوي. خو که د دې ټول وضعیت تاریخي بیکګراوند ته وګورو، نو خبره یوازې د یوې ورځې یا یوې پیښې نه ده، بلکې د افغانستان او پاکستان ترمنځ دا کړکېچ د کلونو راهیسې روان دی او د بېلابېلو پړاوونو له لارې خپل شکل بدل کړی دی. یو وخت داسې هم و چې پاکستان د افغان مجاهدینو او وروسته د طالبانو د لومړۍ دورې په ملاتړ کې مهم رول لوباوه. په همدې دوره کې ګڼو څارونکو پاکستان ته د ستراتیژیک عمق په سترګه کتل، خو د وخت په تېرېدو سره همدا اړیکې ورو ورو د شک، بې باورۍ او د متقابلو تورونو په فضا بدلې شوې. په ځانګړي ډول وروسته له هغې چې د طالبانو د هم ځل واک ته رسېدل رامنځته شول، د پاکستان او طالبانو ترمنځ اړیکې له نوو فشارونو سره مخ شوې. پاکستان ادعا کوي چې ټي ټي پي وسلوال په افغانستان کې پټنځایونه لري او له همدې ځایه پر پاکستان بریدونه تنظیموي، خو د افغانستان اسلامي امارت دا ادعا په کلکه ردوي او وایي چې هیڅ بهرنی ځواک ته اجازه نه ورکوي چې د افغانستان خاوره د بل هیواد پر ضد وکاروي. د دوه متضاد دریځونو د دواړو هیوادونو ترمنځ د باور کړکېچ نور هم ژور کړی دی. همداراز ځینې شنونکي باور لري چې د دې ټولې لانجې تر شا یوازې امنیتي عوامل نه دي، بلکې سیاسي، اقتصادي او سیمه ییزه ستراتیژي هم شامله ده. په ځانګړي ډول د افغانستان جیوپولیټیک موقعیت د دې له عامل شوی چې دا هیواد تل د سیمه ییزو قدرتونو د سیالۍ په مرکز کې پاتې شي.